السلام علیکم. ستړي مه شئ. د پریمیر په تیر درس کې مو د پریمیر په اړه باندې عمومي خبرې کړې وې. د دې په اړه باندې چې د پریمیر لپاره کوم یو لیپټاپ یا کوم کمپیوټر پکار دی، بیا په پریمیر کې پروژه جوړول، بیا سیکوینس جوړول، په سیکوینس باندې فایلونه اچول او سورس مانیټر په اړه باندې لږې خبرې کړې وې. نو نن به موږ او تاسې په دې اړه باندې خبرې کوو چې سیکوینس کې چې کوم فایلونه پراته وي په هغې کې څنګه ایډیټینګ وکړو، په هغې کې کټ څنګه ولګو، یا د سورس مانیټر نه د خپلې خوښې ویډیو څنګه راواخلو، او د ویډیو نه یوازې غږ څنګه راواخلو، او د ویډیو یوه معلومه حصه څنګه ډیلیټ کړو. تېره ورځ خو موږ په یو بله ویډیو کې ایډیټ کړی، خو نن دغه د مر یو څو شاټونه زما سره پراته دي، نو چې دا یو ځای ایډیټ کړو نو تاسې به هم پوه شئ چې په سیکوینس کې ایډیټ څنګه کېږي او زموږ کوم اپشنونو ته ضرورت دی. زه په خپله باندې شخصي طرفدار نه یم چې په فایل مینیو کې یا نزیډه پورې ټولې اپشنې تاسو ته تشریح کړم، یا په ایډیټ مینیو کې یا په نورو کې یا ټولز تاسو ته یا نزیډه پورې تشریح کړم. خو دا چې په سیکوینس ایډیټینګ کې تاسې وګورئ، یو پروژه یو ځای ایډیټ کړو، تاسو ته خپله پته لګي چې ستاسې څه پکار دي او په کوم ځای کې څه ستاسې اړتیا ده. بیا په نورو اپشنو باندې مې خیر دی خبرې کوو، خو زما په اړه باندې سیکوینس ایډیټینګ په دې باندې ګټور دی چې هغې کې تاسې ګورئ چې مثلا زه څنګه ایډیټینګ کوم، دا ویډیو کټ کېږي څنګه، بیکګراوند څنګه اضافه کېږي، په اډیو ویډیو خپلو کې انلینک کېږي څنګه، فایل څنګه راچول کېږي، سورس مانیټر کې څنګه کار کېږي. نو همدا علت دی چې تاسې زر سیکوینس ایډیټینګ زده کوئ، د ویډیو نه چې دی د خپلې خوښې ځای یا د خپلې خوښې مواد اخیستی شئ، یو خام مواد په یوه ښکلې ویډیو باندې بدلولی شئ. نو راځئ بغیر د دې نه چې وخت ضایع کړو او ورځو دا ویډیو ایډیټ کوو. زما سره خو فایلونه تیار ما امپورټ کړي دي، امپورټ طریقه تاسو ته ما په تیر درس کې ښودلې وه. نو زه دا ټول فایلونه راخلم او ډریګ اینډ ډراپ کوم، یعنې ټول فایلونه مې سلیکټ کړي دي، یوازې په فایلونو باندې کلیک کوم او د موس په کلیک باندې هغه ډریګ کوم او سیکوینس ته یې راچوم. دا ویډیو پلی کوو او ګورو چې د دغه ویډیو کم ځای زما په کار دی او کم مې نه دی په کار. سلام صاحبانو قدردانان. مری تر څو کلونو مخکې د خیبر پښتونخوا یوه منطقه، خو اوس مې مري پسې ځکه یو سټاپ واخیستو چې دا منطقه اوس په پنجاب کې راځي. نو هیله ده چې ستاسو به د زړه تسکین وشي او خوند به ترې په دغه ځای کې دا خبره ختمه شوې. د دې نه وروسته له څو ثانیې ویډیو چې ده دا بس دی، زما نه ده پکار. نو څنګه به د دې نه دغه ویډیو ډیلیټ کوو. په ویډیو کې د کټ چې دی کوم ځای کې چې تاسې کرسر ولاړي، نو هلته چې دی تاسې کنټرول کی باندې کلیک کوئ او کنټرول کی چې دی په خپله باندې اټومیټیک تاسو ته دغه هلته چې دی په هغه ځای کې په کوم ځای باندې چې کرسر ولاړي په همغه ځای کې تاسو ته یو کټ ایجادوي او تاسې بیا کولی شئ په هغې باندې چې دی رایټ کلیک وکړئ او لاړ شئ هغه مینولي کلیر باندې کلیک کړئ، هغه به ډیلیټ شي. او بل طریقه چې دغه تاسې دا کولی شئ چې دغه ټولز ته ورشئ او تاسې دلته د ریزر تصویر وګورئ، د دې شارټکټ هم سی دی، تاسې د ریزر تصویر باندې کلیک کوئ او بیا مین ولې راشئ چې په کوم ځای کې کرسر ولاړي ریزر سره په هغه ځای باندې کلیک کوئ، هغه ځای کې به تاسو ته چې دی کټ ایجاد شي. او یوه بله طریقه هم شته، یعنې که تاسې ریزر پورې تلل او بېرته راتلل نه شئ کولی، نو تاسې چې دی باید ډایرکټ شارټکټ سی باندې کلیک کړئ، اټومیټیک ریزر انتخابېږي او تاسې په همغه ځای باندې کلیک وکړئ چې تاسې غواړئ کټ هلته راولئ، نو هلته به یو کټ ایجاد شي، یعنې ویډیو به چې دی د ویډیو هغه کلیپ به د نورې ویډیو نه ډیلیټ شي. او یو خبره باید زیاته کړم چې کله تاسې ریزر باندې کلیک وکړئ او کټ ایجاد کړئ، تاسې باید واپس لاړ شئ او دا پک چې کوم ټول دی، د پک چې کوم اپشن دی په دې باندې باید کلیک وکړئ، ځکه چې ریزر باندې خو ویډیو نه انتخاب کېږي. نو تاسې به د ویډیو د انتخاب کولو لپاره چې بیا هغه ډیلیټ کړئ د پک باندې به کلیک کوئ، دې شارټکټ هم وي دی، تاسو ډایرکټ وي باندې کلیک وکړئ، نو ستاسو د موس اپشن چې دی هغه د ریزر نه چې دی پک ته وړي، بیا تاسو کولی شئ چې ویډیو سلیکټ کړئ او ډیلیټ یې کړئ. د دې یوه بله او اسان ترینه لاره هم چې ده هغه دا ده چې ستاسې کرسر په کوم ځای کې ولاړي، که تاسو غواړئ چې د هغې نه مخکې ته چې کوم فایل دی هغه زما نه دی په کار، نو چې کرسر هم په کوم ځای کې ولاړ دی، تاسو په کیبورډ کې صرف په ډبلیو باندې کلیک وکړئ، یوازې په ډبلیو باندې، نو د ویډیو کرسر چې په کوم ځای کې دی د هغې نه چې مخکې ته څه پراته وي هغه ډایرکټ ډیلیټ کېږي او هغه سپیس هم لرې کېږي. یعنې که مینولي تاسو ویډیو ایډیټ کړئ، تاسو مجبور یاست چې هغه فاصله کې واپس کلیک کړئ او ریپل ډیلیټ باندې کلیک کړئ چې هغه خالي فاصله ډیلیټ شي. یا مثلا که کومه ویډیو تاسو ډیلیټ کوئ په هغې باندې کلیک کړئ او شفټ ډیلیټ کړئ، نو هغه فاصله هم ډیلیټ کېږي او کومه ویډیو چې د هغې نه مخکې پرته ده هغه راځي او په دې ویډیو پسې جوخته هغه په خپله باندې پلیس
پریس کیږي. نو دغه چې د ویډیو د کټ کولو طریقه وه، یعنې تاسو ته د ویډیو د هغې اول سر اکثره چې دی کله چې کیمره ځان ته لګوئ نو اول سر کې چې دی هغه مرۍ تازه کول وغیره یو خطا نیمئ، یا په آخر سر کې چې تر څو چې سټاپ کوئ یو خطا وغیره پکې، نو هغه چې د تاسې په اسانه باندې کولی شئ چې د ریزر په ټول باندې په پریمیر کې کټ کړئ، یا د هغې شارټ کټ کنټرول کې باندې کوم ځای کې چې کرسر ولاړ وي هملته کټ ایجادوئ، یا تاسې کولی شئ چې یوازې د ډبلیو په پرس کولو باندې کومه ویډیو چې مخې ته پرته وي هغه ډیلیټ کړئ. دا ورپسې کلیپ چې دی اوس دا دغسې کلیپ دی چې د دې زما یوازې ویډیو پکار ده او د دې زما غږ نه دی پکار، که نه یعنې د تصویر مې پکار دی غږ نه. نو دلته زموږ لپاره پکار ده چې موږ په دغه اپشن باندې پوه اوسو چې څنګه باید زموږ آډیو او ویډیو خپلو کې انلینک شي. چې کله انلینک شي بیا موږ کولی شو چې یوازې ویډیو یا یوازې آډیو ډیلیټ کړو. که همدغسې زه به ډیلیټ باندې پرس کړم نو آډیو ویډیو دواړه ډیلیټ کېږي. موږ به څه کوو دې باندې به چې دی په ویډیو باندې به د پاسه رایټ کلیک کوو او د رایټ کلیک کې به چې دی پاس ځو او انلینک اپشن باندې به کلیک کوو. چې کله په انلینک باندې کلیک کو نو بیا تاسو کولی شئ چې یوازې ویډیو یا یوازې آډیو سلیکټ کړئ او هغه ډیلیټ کړئ. فکر کوئ زما دا ویډیو دغه ځای نه پکار ده او د دې نه مخکې چې دا زما نه ده پکار صحیح ده، د دغه ځای پر زما دا ویډیو پکار ده. نو زه سمپلي چې کوم ځای کې کرسر ولاړ ده په ډبلیو باندې کلیک کوم، د ویډیو چې کومه مخکې حصه د هغه ته نه ډیلیټ کېږي او د دغه نه چې د شاته زما نه ده پکار نو کرسر دلته ولاړ دی او زه سمپلي او په ډېر اسانه توګه باندې په کیبورډ کې صرف په کیو باندې کلیک کوم او د ویډیو د شاتنۍ حصه چې ده به ډیلیټ کېږي، مو هغه خالي فضا یعنې ریپل ډیلیټ والا سپیس چې دی هغه به خپله ډیلیټ کېږي او سیکوینس به چې دی ښه اوار روان وي. دا اوس ډېر ښایسته کلیپ دی خو زما چې د دې اواز نه دی پکار ځکه دې کې د لارې شور وغیره دی، زه نه غواړم د سره طبیعي اواز واوسي. نو زه چې دی همغه اپشن به دوباره کوم او زه بار بار په کلیپونو کې دا ځکه کوم دغه کلیپونه ما ځکه داسې راوړي چې زه غواړم چې ډېر وار ستاسو په مخکې کوم اپشن وشي نو تاسې هغه زده کړئ. نو همغه طریقه بیا تکراروم، رایټ کلیک پاس ځو ویډیو او آډیو انلینک کوو. د انلینک نه وروسته یوازې په آډیو باندې کلیک کوو، په کیبورډ کې په ډیلیټ بټن باندې پرس کوو نو یوازې آډیو به ډیلیټ شي. فکر کوئ زما دغه ویډیو دومره ځای پکار دی نو چې په کوم ځای باندې کرسر ولاړ دی زه هلته کنټرول کې کلیک کوم، هلته یو کټ ایجادېږي او د هغې نه وروسته دا مخکې کومه ویډیو چې ده چې کومه زما نه ده پکار په هغې باندې کلیک کوم او ډیلیټ وهم. هیله ده چې د کټ او انلینک په اپشن باندې به پوه شوي یاست ځکه چې په 3 ویډیوګانو کې مې تکرار کړو په همدې خاطر باندې ستاسې ذهن نشین شي. نو د ویډیو کټ کولو څو طریقې وي، کنټرول کې چې په کوم ځای کې کرسر ولاړ وي هماغه هلته کټ ایجادوئ، یا ټولز اپشن ته ځو هلته په ریزر باندې کلیک کوو او ریزر په کوم ځای کې چې زموږ کرسر وي همالته پرې کلیک کوو، هلته موږ ته یو کټ ایجادوئ. په ویډیو باندې رایټ کلیک کوو او زو پاس اپشنونو کې کلیر انتخابوو، یا په ویډیو باندې کلیک کوو په کیبورډ کې ډیلیټ بټن پرس کوو نو اتوماتیک به چې دغه فایل ډیلیټ شي. یا بله طریقه وایي ټول نه اسانه طریقه یې دا وکړئ چې ستاسو د ویډیو کرسر په یو ځای باندې ولاړ وي او د هغې نه مخکې ویډیو ستاسو نه وي پکار، موږ په ډبلیو باندې کلیک کوو، د هغې نه مخکې ته چې کومه ویډیو پرته وي هغه ډیلیټ کېږي. او که زموږ د کرسر نه شاته ویډیو نه وي پکار نو سمپلي په کیو باندې کلیک کوو او شاته ویډیو په اتومات ډول باندې ډیلیټ کېږي او په سیکوینس کې ټولې ویډیوګانې د یو بل پسې برابرې راځي. نو اوس راځو په سورس مانیټر کې کار کوو. سورس مانیټر کې څنګه کار کېږي؟ سورس مانیټر کې باید د سورس مانیټر دپاره باید موږ تر ټولو لومړی لاړ شو په پروجیکټ پینل کې چې کوم ویډیو پرته وي یعنې چې کومه ویډیو موږ غواړو په سورس مانیټر کې وګورو نو په هغې باندې ډبل کلیک کوو او پر سورس مانیټر کې چې دی هغه ویډیو موږ ته ډسپلی کېږي. سورس مانیټر د همدغه دپاره دی چې مخکې دی چې سیکوینس ته یو ویډیو واچوئ تاسې هغه په سورس مانیټر کې مکمله وګورئ او هغه د خپلې خوښې ځای ته راواخلئ بیا یې سیکوینس ته واچوئ. نو تاسې کولی شئ چې د سورس مانیټر نه یوازې ویډیو یا یوازې آډیو یا ټوله ویډیو او آډیو واخلئ. که چېرې تاسې غواړئ چې ویډیو او آډیو دواړه واخلئ نو تاسې په سورس مانیټر کې چې کوم ځای کې ډسپلی ده په هغه ځای کې به موس کلیک کوئ او ویډیو به ډریګ اینډ ډراپ کوئ نو اواز او تصویر به دواړه چې سیکوینس ته ځي. که چېرته ستاسې یوازې ویډیو پکاري نو تاسې د لاندې د دوه واړه اپشن وګورئ په دې کې یوازې په ویډیو باندې کلیک وکړئ او ډریګ اینډ ډراپ یې کړئ سیکوینس ته یوسئ نو یوازې ویډیو به ځي او اواز به ترې نه پاتې کېږي. که چېرې ستاسې یوازې غږ پکاري نو په دغه اپشن باندې چې داسې کلیک وکړئ
یوازې کلیک نه د موس پریس چې ورته کوم وایي که نه یعنې د موس لیفټ کلیک چې دی هغه پرې پریس ونیسئ او ډریګ اینډ ډراپ یې کوئ نو یوازې غږ یا یوازې اډیو چې ده هغه به سیکوینس ته لاړه شي. همدارنګه دلته ځینې اپشنې دي د سورس مانیټر د یو اپشن جدا جدا تاسو ته وایم چې دا کم کار کوي. نو دغه چې دی دا د مارکر اپشن دی تاسو وکړئ چې کله په دې باندې کلیک وکړئ په هغه ځای کې یو نښه ایجادېږي چې د ویډیو دغه ځای کې یو پوینټ و چې باید وروسته راواخلم. دغه دوه اپشنې کومې چې کومې دي مارک ان او مارک آوټ دا د دې لپاره دي چې مثلا تاسو د ویډیو اول او اخر انتخاب کړئ. تاسو یو ویډیو ګورئ د هغې چې کوم ځای تاسو پکار یې هلته په مارک ان باندې یعنې په دغه اپشن باندې کلیک کوئ ستاسو ویډیو دغه ځای نه انتخابېږي او بیا ویډیو تر کوم ځای پورې ستاسو پکار وي هلته په مارک آوټ باندې کلیک کوئ او تر هغې ځای پورې چې ستاسو ویډیو انتخاب کړي یعنې که تاسو بیا هغه ویډیو اډیو یا د سکرین نه ویډیو او اډیو دواړه کش کړئ نو یوازې هماغه کوم چې تاسو مارک ان او آوټ انتخاب کړی همدغه ویډیو به ځي ټوله ویډیو به چې دی سیکوینس ته نه ځي. دغه اپشن چې دی go to n shift I د دې شارټکټ دی دا تاسو ستاسو د هغه n اپشن چې کوم انتخاب کړی د ویډیو آغاز چې کوم انتخاب کړی هغې ته وړي او د دې نه دې خوا د اپشن چې کوم دی go to out د دې شارټکټ هم شیفټ او دی دا ستاسو د سلیکشن اخر سر ته تاسو وړي. دغه دوه اپشن چې دي د فریمز د پریویوس او د فارورډ نشانې دي یعنې که په دې خوا باندې کلیک وکړئ دا تاسو ته یو فریم بیک وړي بیکورډ او که په دې خوا باندې کلیک وکړئ دا تاسې یو فریم فارورډ وړي. دغه یو اپشن چې کوم دی انزرټ د دې شارټکټ هم چې دی کاما ده په کیبورډ کې یعنې که چیرې غواړئ تاسې مثلا ویډیو ډریګ اینډ ډراپ کوئ نه چې د ویډیو په ډسپلی باندې کلیک کوئ ویډیو باندې پریس کوئ او ډریګ اینډ ډراپ یې کوئ نو دغه انزرټ چې دی اسانه طریقه چې ټوله ویډیو ستاسې ټایم لاین ته یوسي. تاسې په ټایم لاین کې یو ځای وټاکئ چېرته چې دا ویډیو تاسو اچوئ هلته خپل کارسر پلیس کړئ او دلته راشئ په انزرټ باندې کلیک کړئ نو ستاسې ویډیو په اټومیټیک توګه باندې هغه ځای ته ورشي. د دې نه دې خوا چې دا کوم اپشن دی اوور رایټ د اوور رایټ معنا دا چې یو ځای کې ستا یو ویډیو پرته ده او ته غواړې چې د همغې ویډیو د پاسه بله ویډیو راوړې هغه دې نه ده خوښه نو دلته ته راځې سورس مانیټر کې د ویډیو خاص ځای انتخابې او بیا کرسر وړې د هغه ویډیو د پاسه کلیک کې او دلته راځې په سورس مانیټر کې په اوور رایټ باندې کلیک کې او دغه ویډیو د پاسه ستاسې بله ویډیو ور اچول کېږي. او د ټولو نه وروستی اپشن چې په سورس مانیټر کې دی هغه د کیمرې آیکن دی یا د ایکسپورټ فریم آیکن دی چې تاسې په دې طریقه باندې کولی شئ چې کوم ځای کې ستاسې کرسر ولاړ وي یعنې کوم تصویر چې تاسو ته په ډسپلی کې ښکاري ویډیو ده خو چې هغه کوم ولاړ تصویر تاسو ته ښکاري تاسو کولی شئ چې د هغې نه یو تصویر واخلئ نو په دغې باندې کلیک کوئ او یو ځای انتخابوئ چې ستاسو تصویر چېرته سیف شي او په اوکې باندې کلیک کوئ نو تاسو ته د دغې فریم نه چې دی یو تصویر اخلي او تصویر تاسو ته ستاسې په ټاکلي ځای کې ثبت کوئ. نو نن مو په څه باندې خبرې وکړې په دې باندې چې په سیکوینس کې مونږ څنګه ایډیټ کولی شو یعنې د یو ویډیو نه اضافي ځایونه چې زمونږ نه وي په کار په کومو طریقو باندې کټ کولی شو. همدارنګه د یو ویډیو آواز زمونږ نه وي په کار نو څنګه کولی شو چې مونږ ویډیو او اډیو سره انلینک کو یوازې اډیو ډیلیټ کو یا یوازې ویډیو ډیلیټ کو. همدارنګه په سورس مانیټر مو تفصیلي خبرې وکړې چې مونږ څنګه کولی شو د یو ویډیو نه مخکې د دې نه چې هغه مونږ سیکوینس ته راوړو د خپلې خوښې ځای ته نه قطع کو او د هغې نه یوازې ویډیو سیکوینس ته راوړو یا یوازې اډیو سیکوینس ته راوړو او یا د یو فریم نه چې د عکس واخلو او سیو یې کړو. همدارنګه ټولې اپشنې مې تاسو ته تفصیلي هم تشریح کړي چې په سورس مانیټر کې هر یو اپشن کوم کار کوي. نو هیله لرم چې د نن درس باندې به تاسې پوه شوي یاست او ریکویسټ هم تاسو نه لرم وړاندیز هم تاسو ته کوم چې که چیرې ستاسې هغه ملګري چې د پریمیر سره علاقه لري یا ضرورت ورته لري او هغوی لاسرسی نه لري یا مثلا پیسې نه لري چې چېرته کورس ته ولاړ شي یا وخت نه لري چې کورس ته وخت ورکړي نو یوټیوب د ټولو نه اسانه او ارزانه طریقه ده چې ویډیو ډاونلوډ کړي او په همغه وخت کې چې بیکاره وي ګوري یعنې نن سبا موږ تاسو ټول انټرنیټ لرو او په یوټیوب او فیسبوک کې ګرځو نو دا به ښه خبرې چې یو نوی څه زده کړو یو نوي څه زده کړو یو مهارت لاسته راوړو نو ویډیو د خپل ملګرو سره شیر کړئ او همدارنګه که تاسې هم کومه ستونزه لرئ کوم مشکل لرئ نو ماته په کمنټ کې ولیکئ او زه به هڅه کوم چې یوازې ستاسې په هغه ستونزه باندې یوه ځانګړې ویډیو تاسو ته جوړه کړم او اپلوډ یې کړم. نو د لا داسې ویډیوګانو په تمه اوسئ درسونو ته به ادامه ورکوم. د خدای په امان.